AI په مدد سره تاسو کولای شئ چې ټلکینګ اواتار ویډیو جوړه کړئ. کومه ویډیو چې تاسو ته په سکرین کاري کچرته تاسو یوټیوب چینل وي او تاسو سره سټوډیو نه وي، تاسو وایس نشي ریکارډ کولای یا د کیمرې مخ ته ځان راوستل نه غواړئ، تاسو هم داسې AI ټلکینګ اواتار ویډیو جوړولی شئ. نو کاپی رائټ یوټیوب ټیک ټاک تاسو مونټایز کولای شئ. دوم په خپل ویډیو کې AI اواتار یوز کوم چې په کاتلو کې بالکل ریل کاری. نو په دې ویډیو کې به تاسو ته سټپ بای سټپ فول ډیټیل سره طریقه ښیم، بالکل فری. ویډیو تر اخره پورې ګورئ. که چینل هم سبسکرایب کړی نه، چینل سبسکرایب کړئ، د ویډیو لایک کړئ. په دې ویډیو کې به موږ Piclumen ویب سایټ به یوز کوو، فیس سویپ AI به موږ یوز کوو، رنوے AI به یوز کوو، انشوٹ یا کپکټ اپلیکیشن به یوز کوو او بل dreamface دا اپلیکیشن به موږ یوز کوو. د ټولو نه پهله به تاسو لاړ شئ ګوګل کروم ته. د ګوګل کروم په سرچ باندې به تاسو کلیک واخلئ، تاسو به ولیکئ Piclumen. دا به تاسو په سرچ کې ورکوئ، به د اول نمبر باندې کوم ویب سایټ رالو، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ، ستاسو سره به داسې انټرفیس به راشي. دلته کې به تاسو به د جنریټ فار فری کوم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا به تاسو د ایمیل په مدد سره به دا لاګین کوئ. دا زه لاګین کوم. باره دا د کوم ګوګل آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو ستاسو سره به خپل ایمیل راشي، په هغه ایمیل باندې به تاسو کلیک واخلئ. بیا به تاسو دلته کې به د کنټینیو باندې به کلیک واخلئ. نو ستاسو سره به دا ویب سایټ لاګین شي. په دې ویب سایټ کې موږ د فرنٹ نه موږ ایمیج جوړو. دا فرنٹ تاسو لمه په ډسکرپشن کې درکړی دی، د غزینې به تاسو کاپی به کوئ، هغه بل کې تاسو پیسټ وکئ. دا زه پیسټ کوم، ما د مخکې نه کاپی کړی دی. د فرنٹ کې به تاسو لږ چینجز به تاسو کوئ. ما په خپل چینل نیم لیکلی دی، تاسو به دا ریموو به کوئ او خپل چینل نیم به تاسو ولیکئ. بیا دلته کې دا د ریشو آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ، خپله ریشو به تاسو سلیکټ به کوئ. بیا دلته کې دا د سینډ آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ، لږ ټایم ویټ به تاسو وکئ. دا تاسو کته شئ زموږ سره فل HD کوالټي کې ایمیج رالی، په شرټ باندې زما چینل نیم دی. که تاسو دا ایمیج خوښ نه وي، تاسو به اګین دلته کې دا فرنٹ به تاسو پیسټ به کوئ، په دې سینډ باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا به تاسو بل ایمیج به جنریټ وکړي. دا ایمیج زه ډاونلوډ کوم، په دې ایمیج باندې به زه کلیک واخلم. دلته کې په دې سایټ کې دا ډاونلوډ آپشن رالو، په دې باندې به زه کلیک واخلم. دا ایمیج زما سره ډاونلوډ شو. اوس به موږ باید د پلس باندې به کلیک واخلو، نو زموږ سره به نیو پیج راشي. که تاسو دا ایمیج خپل هم شکل جوړول غواړئ، نو تاسو به د سرچ باندې به تاسو کلیک واخلئ، تاسو به ولیکئ فیس سویپ AI. دا به تاسو په سرچ کې ورکوئ، په د اول نمبر باندې کوم ویب سایټ رالو، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ، ستاسو سره به داسې انټرفیس به راشي. دلته کې د اپلوډ ایمیج کوم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. کوم ایمیج چې اوس موږ جوړ کړو، په هغه ایمیج باندې به زه کلیک واخلم. بیا دلته کې لاندې د اپلوډ سویپ ایمیج چې کوم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو تاسو به لاړ شئ ګیرلۍ ته او په خپل ایمیج باندې به تاسو کلیک واخلئ. کوم ایمیج چې سره تاسو لګول غواړئ، په هغه ایمیج باندې به تاسو کلیک واخلئ. په ایمیج باندې ما کلیک واغوستو. بیا دلته کې لاندې د سویپ کوم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ او لږ ټایم ویټ به تاسو دلته کې وکئ. دا تاسو کتی شئ دا ایمیج زما سره بالکل هم شکل رالو. کوم ایمیج چې ما ورکړی و بالکل دغه هم شکل زما سره دا ایمیج رالو. بیا دلته کې لاندې دا ډاونلوډ آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو دا ایمیج به ستاسو سره ډاونلوډ بشي. اوس به موږ د ایمیج نه به موږ ویډیو جوړو. نو تاسو برابر د پلس آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ، ستاسو سره بیا نیو پیج به راشي. دلته کې به تاسو په دې سرچ باندې به تاسو کلیک واخلئ او تاسو به ولیکئ رنوے. دا به تاسو سرچ کې به د اول نمبر باندې کوم ویب سایټ رالو، په دې باندې به تاسو کلیک به واخلئ، ستاسو سره به داسې انټرفیس به راشي. دا به تاسو د ایمیل په مدد سره به دا لاګین کوئ. دا زه لاګین کوم. دلته کې به تاسو به د لاګین وذ ګوګل، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو ستاسو سره به خپل ایمیل راشي، په هغه ایمیل باندې به تاسو کلیک به واخلئ. دا ویب سایټ به ستاسو سره لاګین شي. دلته کې به تاسو به د جنریټ ویډیو باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو ستاسو سره به داسې انټرفیس به راشي. تاسو به دلته کې خپل ایمیج به تاسو دلته کې اپلوډ وکئ. په دې اپلوډ ایمیج باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو تاسو به لاړ شئ ګیرلۍ ته او په هغه ایمیج باندې به تاسو کلیک واخلئ او کوم ایمیج نه چې تاسو ویډیو جوړول غواړئ، د ایمیج نه لاندې دلته کې فرنٹ به موږ کاپی کوو. دا فرنٹ تاسو لمه په ډسکرپشن کې درکړی دی، د هغه ځینې به تاسو کاپی وکئ. تاسو لمه دا دوه فرنٹ په ډسکرپشن کې ما درکړی دی. دا یو فرنٹ نه به تاسو ایمیج جوړ کړئ او د دویم فرنٹ به تاسو دلته کې پیسټ وکئ. په دې فرنٹ کې به تاسو چینجز به دې کې تاسو نه کوئ. دلته کې لاندې ډوریشن کوم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. که تاسو 5 سیکنډ ویډیو جوړول غواړئ، که 10 سیکنډ ویډیو جوړول غواړئ، هغه به تاسو سلیکټ وکئ. یا به تاسو دلته کې لاندې د جنریټ کوم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. لږ ټایم ویټ به تاسو وکئ، ستاسو سره به دلته کې د ایمیج نه ویډیو جوړی شي. دا تاسو کتی شئ زما سره د ایمیج نه دلته کې ویډیو جوړه شوله. د ویډیو لاندې دلته کې دا ډاونلوډ آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دا ویډیو به تاسو د دې ځای نه ډاونلوډ وکئ.
اوس که تاسو د ایډیټینګ لپاره کپکټ یوز کوئ انشوټ یوز کوئ هغه به تاسو اوپن کړئ. زما سره انشوټ دی. انشوټ ما اوپن کو بیا به دلته کې زه به د ویډیو باندې به کلیک واخلم بیا به د پلس باندې به کلیک واخلم. زه به لاړ شم ګیرلۍ ته هغه ویډیو باندې به زه کلیک واخلم کومه ویډیو چې اوس ما جوړه کړله. دا ویډیو زما سره ټایم لاین ته راغله. تاسو د ویډیو کته شئ خو د ویډیو زما سره کم ټایم ده. زه غواړم چې زه لږه زیاته ویډیو جوړه کړم. دلته کې د ډوپلیکیټ کوم آپشن دی په دې باندې به زه کلیک واخلم او د ویډیو به زه ډوپلیکیټ وکړم. دا ویډیو تاسو کته شئ. دا ویډیو زما سره صحیح مزیدار رانله. دلته کې د دویم نمبر باندې کومه ویډیو ده په دې ویډیو باندې به زه کلیک واخلم او بیا به دلته کې زه به د ریوس باندې به زه کلیک واخلم. د ویډیو به زه ریوس به زه کړم. یا که تاسو د ویډیو نور هم زیاته جوړول غواړئ نو تاسو په د اول نمبر باندې کومه ویډیو ده په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته کې به د ډوپلیکیټ باندې به تاسو کلیک به واخلئ. دا کومه ویډیو چې تاسو ډوپلیکیټ کړله دا به تاسو پریس به دا کوئ د ګوتې په مدد سره او دا به تاسو دلته کې د اخري سایډ ته به تاسو راولئ. بیا تاسو کومه ویډیو چې تاسو کومه ریوس کړې وه په هغه ویډیو باندې به تاسو کلیک واخلئ او تاسو به دلته کې د ډوپلیکیټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. کومه ویډیو چې تاسو ریوس کړې ده دا ویډیو باندې به تاسو دباو کوئ او دا به هم تاسو اخري سر ته راولئ. زه تاسو اوس دا ویډیو پلی کوم. تاسو دا ویډیو وګورئ. د ویډیو باندې اوس څوک نه پوهېږي چې دا ویډیو موږ ډوپلیکیټ کړې ده. بیا دلته کې دا بره کوم سیو آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. بیا به اګین تاسو به سیو باندې به تاسو کلیک واخلئ نو دا ویډیو به سره سیو بشي. اوس موږ د ویډیو سره موږ آډیو ایډ کوو نو تاسو به لاړ شئ پلی سټور ته او د پلی سټور په سرچ باندې به تاسو کلیک واخلئ. تاسو به ولیکئ aivideo جنریټر ډریم فیس. دا اپلیکیشن به تاسو انسټال به کړئ. دا به تاسو اوپن کړئ. چې تاسو اوپن کړئ تاسو سره به داسې انټرفیس به راشي. تاسو به دلته کې برابر د سر کې د کوم ویډیو لپ سینک کوم آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. تاسو سره به داسې انټرفیس به راشي. دلته کې به د سایډ کې د کوم اوتار آپشن دی د اول نمبر باندې په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نه تاسو به لاړ شئ ګیرلۍ ته په هغه ویډیو باندې به زه کلیک واخلم کومه ویډیو چې اوس موږ ایډیټ کړله. دلته کې بره د کوم پلس آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو تاسو سره دلته کې کاپي آپشن به راشي. دلته کې که تاسو سره آډیو نه وي که تاسو دلته کې لیکل غواړئ نو تاسو برابر د ټایپ باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته کې به تاسو لیکل به وکړئ. د لیکلو به تاسو سره آډیو راشي. که تاسو د مخکې نه آډیو ریکارډ کړی وي نو تاسو بیا به د امپورټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. که تاسو دلته کې آډیو ریکارډ کول غواړئ دلته کې لاندې د ریکارډ کوم آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. تاسو دلته کې آډیو ریکارډ کولی شئ. خو ما د مخکې نه آډیو ریکارډ کړی ده نو زه به د امپورټ باندې به زه کلیک واخلم او زه به لاړ شم ګیرلۍ ته په هغه آډیو باندې به زه کلیک واخلم. آډیو باندې ما کلیک واخیستو سره بیا داسې آپشن به راشي. تاسو بره دلته کې به د کنفرم باندې به تاسو کلیک به واخلئ. بیا به تاسو دلته کې لاندې د اخري کوم آپشن دی انیمیټ په دې باندې به تاسو کلیک به واخلئ. تاسو کته شئ دلته کې زموږ سره به اوس په ویډیو کې آډیو ایډ شي. لږ ټایم ویټ به تاسو وکړئ. دا لږ ټایم اخلي. موږ سره هغه فراز چې دلته کې کمپلیټ شولو. تاسو کته شئ زموږ سره ویډیو کمپلیټ شوله. دا ویډیو زه تاسو ته پلی کوم. تاسو دا ویډیو وګورئ. که تاسو دا ویډیو سیو کول غواړئ دلته کې په دې سایډ کې د سیو آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ نو دا ویډیو به ستاسو سره سیو شي. امید ساتم چې ویډیو هم خوښه شوې وي. که چینل هم سبسکرایب کړی نه وي چینل سبسکرایب کړئ. دا ویډیو لایک کړئ. تر د بلې نوې ویډیو پورې ما ته راکړئ اجازت. د الله په امان.